السلام علیکم مینوال، امید دارم چې تاسو به ټول روغ جوړ به وئ. عزتمنو، امینا چې 13 کاله عمر دی او بوډا دری سره مینا څنګه پیدا شوه چې د دغه خاوني 80 کاله عمر دی. هغه جنده ښځه د ده د نوسۍ یا د لور په ځای باندې راتلله چې دغه بوډا ورسره واده وکړو. عزتمنو، دا واقعه په ملتان کې شوې ده. راځئ مینوال چې د هغې ښځې خبرې تاسو سره موږ شریکه کړو چې دغه بوډای په کوم ځای کې خوښ شوې او دې کې اخر داسې څه خوبي وه دغه د بوډا واده ته یې غاړه کېښوده. ټول معلومات زه تاسو ته په ویڈیو کې ریکارڈ زمونږ دا ویڈیو د سات تر اخره پورې ګورئ چې تاسو ته پوره معلومات دروي سي کې د دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته دا یادګینو کوم تاسو کو چې زمونږ په دې نیوز کلیک چینل کې نیو وي چینل هم نیو سبسکرایب کړئ. مهرباني وکړئ تاسو زمونږ دا نیوز کلیک چینل د سات سبسکرایب کړئ خو کې وسه د ټاله نشان و چې خا یو نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې دروي سيږي. عزت منو وستو زه دا شان تر ډېره واقعي مخې ته راځي چې یعنی یا بلدا سره وي اتل سکلن جنې سره واده کړل وي چې تاسو څنګه ویډیو مخکې مونږ په دې چینل کې شریکه کړم چې نن څنګه په ملتان کې د 80 کالو بوډا سره د سپینګیر دی چې د 80 کالو امینې ښځې سره واده کړی دی. خو دغه بوډا ښځه وي د عمر باندې نه د خپل زندگی چې څوک هم یو خساره چې زمونږ د زندگی خیر ساتي او زه خو زه خیر سات مونږ هغوی سره خوشاله دا د عمر سانه دی. یعنی ما به ځوان خلک کړی وي، یعنی د 23 کلن شرکدن خلک سره به مې واده کړی وي، خو هغه زه خوشاله نه شم ساتلې نه زما به د دغه واده دغه خلک او دغه ځواني باندې زما به یعنی څه پیدا شو. بوډا سادی واده شم خو چې زما خیر وساتي مینم خبت سره وساتي مینم واده دی خو یو خبره یو تسیم ده ځکه چې نن سبا هم دغه شانتې خوځې دي چې یعنی ځوان ځوانان خلکانې کړي او څه کاروبار نه وي او تو نشي کوي او بیا خپله ښځه نشي ساتلی بیا هغه ښځه بیا سوال ټولې یا غلط کارونو ته لاس واچي. مینم واده زموږ سره ته نن ورځ خبر د دې پورې د نوي معلومات لپاره د سارا زمونږ دا نیوز کلیک چینل د سارا سبسکرایب کړئ خو کې سارا د ټلې نشان وواهه چې خا یوه نوي معلومات ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر وسی.